اغنا چه پتوز کرو چه سنگه جوری اغوا ایمانا تفکیش مکن اغنا
غنيم ويتشرب كتطول خلق يوملك كتطول خلق لازتي دايرة باسي وغونا ونس دوم ريا خلق لما ستاسو قشطانا ورونا لوليك ولي ستاسو قلران لوليك من تدالي وليك در هنطرة غليدي ستاسو تولي وحنيوي دوم رسولم دوم رسياتيكو اي يو مثال در قوم بولا تاريخ رتو قلوكا سلمانو كتاراكو وكراتيشي دوش مرد وكو بمالي پلاش اروپو اخستو تشنگس خان بتاريخ رتو قلوكا رس شديدي ستاسو تشنگس خان تاسو والا کو خان دې کوي مړی یې کړی دي په کومه پلاسونو کې پیسې نه دي اخستي په پلاسونو پیسې اخستي دلته هر څه چې راتل ته پښتون په خاور به نه دابې جوړا کا ولې چې دوی ته پښتون کار به اتفاق دې ورڅ ته کوو په دې زموږ به اتفاق نه وي ایوا خبره وا خبره بلا واضحه ایوا خبره بلا واضحه کوو دا پی ٹی ایم سره چې څوک ملاتړ کوي اگر پکل ایک شیئے دلتا دا غیب پر تحفظ با کمپرمائز با کودا وادا ہوتا ہے انشاءاللہ اگر کنر دیو کسد دا من پر امنا یو ودا پر امنا مواظاہر تکا چالا سراوچ چتا ہو بیا با پتا سراو لگی بمینا نو دلتا اس دوی سکری دوی خلق حراسا کری چی پی ٹی ایم تمور دیا گا ماکوی دا سدا سدا زبان کسان یونی ول صادق یونی ول عارف وزیر یونی ول بیائی پرون رحیم نی ولی ول دا کسان دوی رسدو چی تاسو بدا کر نکوی زبانان دیا گا سوائی اگا کار ہم نکوی چی ما تا تکلیف رکھ دلی اگا وائی مون خودی تا تیاریو دا چی سکری دیتا ہم تیاریو جوانانا اگا خوان دے مو حملہ سنا پورتا کری دیچے مونگ ہم دے اکتو دربانے کا پیارا نا پرون ہم کمران خان چکم وجنہ سویدہ پو پینڈائی کتا کمران خان چکم وجنہ سویدہ اگر مونگ تفتیش وارو کام وجنہ دے مونگ بے تفتیش وارو اوی واقع میرا پشتنو روانگر خمو ادالت تراؤلو اس دچا نمبر دے احسان اللہ احسان راوڑے بے دلک تمہیں راوڑے کام دوستانو ظلم کرے لگا مونگ نہ پرے گلو کدا ادالک تا انصاف بھی بے بماتا ہم انصاف رکھوی کدا سپیشل دا سوک آسانو دا پارا سنی بے مونگ دا ادالت ہم نمانو بلا سکتا احسان اللہ احسان لباد احسان اللہ احسان لباد بیاد اچھا موغت اچھا نمبر بھی جنرل مشرف جوڑے بھائی کاتران من لپرگ دو یا بدا احساس ورکرے جتا ملک دا ہر چاہ دے دا پشتن ہم دے دا سندھی ہم دے دا پلوچی ہم دے دا پنجابی ہم یا بدا واضح ہے یہ کتا انصاف نہ کرو جدا دا سو کسان ہو دے اگر سو کسان بھی امور پر سہو اگر نمس دادا بجلے پرک پہ دو ہی وہ امور نگلو دا تندر وہ نیرا گئی دا تندر گینی چپ مزکا ہم یہ تندر آچک سوئے دے تندر دا ولاد تندر با دا ہر ظالم و بلاد نا انصاف اخلی قدل آتی نا اپسے با بند کری مزید ظلم نو اپو اے پشتنو یو خونو مرگونا شروع دی بلالو بسگا دا بدمنے دواجے تا کاروبار ختم شو دا لوی دا پیشور خار دمرا لوی خار صرف دا خار دا خلق اس ضرورتنا پورا کبھی نوری اچھا پرادکشن اس تا کار خانے اس تا میران شاہ
ستا بالا دا ټول تبشوی دی په چکارې بار کوي دلته مور سازگار به هم نه دی ته په ژو کې کله سپلا امور لاهور ته وړي ته به د وانا مانې لاهور ته وړي ته به د سوات میوه لاهور ته وړي ته به د وانا چلغدا لاهور ته وړي دلته به امور په دېرش روپۍ درنه اخلي په 140 به بېرته په تا بندوي ولې ولې ته ستا خپله علاقه خواره ده پهغه تا کاروبار ته نه پرېږدي دلته یې بدماشان ساتلي دي مګر د کاروباري خلکو نه پیسې په زور اخلي مونږ ته به وښيي یار نامونه خو نشي اخېستل دغسې د دوی په سټېجونو باندې کوم ناست خلک دي هغه خو ټول دغه غله دي چې د خلکو نه پیسې اخلي او خلک وي او دلته یو خبره بله درته کوم بل ستا د کاروبار نه علاوه او کاروبار یې بیا څنګه بند کړی دی خو واګه بند چې څه کیږي کیږي د هغه به خلاصه وي خو ستا د پښتون کاروبار چې کله هغه وي بیا هره ورځ بیا بند کړی وي دا هغه دا پښتون ته هم درسره بند وي پروره خفه نه شه پښتون ته هم دا خبره موجود نه وایي دا کاروبار به مزید بند وي او بله خبره ستا مدنیات ستا په لاس کښې نه دي دا د پښتون ژغورلی یم دا د پښتون ژغورنه دا د ده د صحت ژغورنه ده دا د ده جسم ژغورنه ده دا د ده د عزت ژغورنه ده دا د ده د مال ژغورنه ده دا د ده د مدنیات ژغورنه ده دا پښتون تحفظ دی دا به په هر صورت د خپل کام تحفظ کوي انشاءالله او بله خبره